نن د تاریخ یو بل فصل هم تمام شو. امریکا افغانستان سره لوی خیانت وکړ. دا چې څنګه نو هم دی ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. وروستیو امریکایانو هم له کابل افخیس پکې کړې. داسې چې هلته یې د رادار سیستم، دافې هوا او درې ویالو ته کې هم ویجاړې کړې. دا یې تاریخ، وفاداری او انسان دوستی. طالبان په داسې یو وخت میدان ته ننوتل چې لکه د جګړې د تاوده سنگر هوایی ضربې یې چلولې. شل کاله ډیر عمر دی. دنیا له هر اړخه دومره مرسته وکړه چې که سمې مدیریت شوې وای نو وطن او ولس به آباد وای. له کرزي رانیولې تر دا اوسه زموږ حکومت په فساد او بې عدالتیو کې دومره لتاړ پاتې شو چې د سمېدو تمې یې غوسې وې. د نظام ستنې له دننه راکېنستل کېدې او پایله یې موږ ولیدله. هغه چې وایي په یو ګل نه پسرلی کېږي، چا هم د وطن د مالکیت احساس ونه کړ او لاس د بری کارو. کاش پرون مو نن ته فکر وای. ما د کابل په هوایی ډګر کې داسې فرعونیان ولیدل چې د زرهې موټرو قطارونه به پسې تلل، خو د وتلو پر وخت یې له شرمه په مخ سادرې اچولې وې. خو له بله اړخه د فتحې په اسونو سواره واکمن هم خلکو تجربه کړي. په دې تیرو لږو ورځو کې ډیر انسانان لوږې وځپل او دا لړۍ لا روانه ده. د پاکستان ترانسپورتي الوتکه خو مزار کې کېناستله. نړۍ له وطنه مخ واړوه. مجهزه اردو داسې تلاش وه چې کابل ته د طالبانو د ننوتلو په ورځ ډلې ډلې له خپلو وړو وړو بیکونو سره کورونو ته په زنګېدلو قدمونو روان وه. علمی قدرونو وطن پریښود او هر څه جام ولاړ دي. خو طالبان په کونړ کې په ملي بیرغ سپین رنګونه راکاږي. کاش داسې نه وای شوي. واکمن که هر څوک وای خو بنسټونه دې پر ځای وای. دریغه چې هر څه دې بیا شم شي. په عکس کې وروستی امریکایي افغانستان پریږدي. قدرمنو لیدونکو، تاسې د امریکایانو دا کار څنګه ارزوئ؟ نظریات را سره کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.